تاسو ری په XML کې موږ سره په لیاوټ کې صرف او صرف څه شی دی list view دی څنګه نو دا وی آی ډی دا او ورته هایټ دی نور به څه نشته کشته به نشته دلته کې موږ انټری سیټ کولې شو انټریز هغه مو څه کړی په XML کې array define کړی strings.xml کې همای چې داسې ونه کوو بلکې سبا کوو هر څه د کوډ په تھرو کوو دا هم سره list view شو find view by id بیا ما وی چې ډیټا وی اوس ډیټا موږ سره څه شی دی یو array list دی او په دې list کې څه سٹور دي د ټیچر آبجیکټس پراته دي او ټیچر موږ شاته ډیفاین کړی دی ټیچر زموږ کلاس دی کنه په ماډل کې دا ماډل نه دی په دې کې دا ټیچر کلاس دی د ټیچر متعلق زدا نیم سبجیکټ او سیلری سٹور کوم چې د ټیچر سنوم دی کم سبجیکټ ټیچ کیو تنخواه څومره همدا سیده بیا موږ تاسو چل کړو چې دې کې دا ما array list declare کو او په دې array list کې ما add کړ teachers پنځه teachers دي موږ سره name subject او داغي تنخواه clear ده خبره ده دا وځي change کوم چې به موږ پته لګیږي چې واقعي موږ د سیره کار کوي ټیک شو د ټولو تنخواه چې دا مختلف شو دا چې کوم ډیټا ده دا چې کوم لیست دی دا به موږ چاته ورکو اډاپټر ته خو د اډاپټر ډیټا ټایپ ما ویل چې لکه ته به ټیچر ټایپ ډیټا هولډ کې اوس دا کانټیکست شو چې کوم اکټیویټی ده دا غلی اوټ دی چې په کوم کې به دوم تخکاری مطلب دا چې موږ دا ښکاری دا ابد دا ځان له یو ټیکسټ ویو ده په دې کې او دا د ټیچرز مکمل لیست دی او اند کې دا چې کوم اډاپټر دی دا موږ چاته ورکو لیست ویو ده لیست ویو ډاټ سیټ اډاپټر او اډاپټر فور لیست ویو دا خو به دا کلیک لیستر دی کنه چې دلته کې زله غلط سم علي کلیک کوم ما دا ټوسټ ښکاری شي همدا سیده نو دا نه ډیسکس کوو فلال اوس دې کې خبره ده سیده چې کوم د اډاپټر دی دا کې کوم یو لیاوټ دی دا لیاوټ دی او دې لیاوټ کې صرف او صرف یو ټیکسټ ویو ده صحیح ده اوس د ټیچر متعلق موږ سره څه دي اوس که زه غواړم چې دا درې ونه انفارمیشن د ډسپلی شنو هم بس کو ټیچر ته وراشو او د دې چې کوم دا ټو سټرینګ میتھډ دی په دې کې ما سره ریټرن کړی دی دې سره سره وځي ریټرن کوم پلس \n plus subject plus \n plus نو دا به اوسم ته په دې کې څه ښکاري دی چې نیم سره سره سبجیکټ او سیلری به هم ښکاري خو اگین دا ما یو ټیکسټ ویو دی کوم یو ټیکسټ ویو دی کوم دی یو په ډیفاین دی کوم چې تاسو ته لیکل چې لکه دا لیاوټ دی خو زه معنی دا خو ډیر بیکار پیکه دی زه غواړم چې دا ابد بیل کلر وی د دې بیل کلر وی د دې بیل کلر وی وسره دا کې د ډیلیټ بٹن وی د کراس او مطلب زه یو خپل فولي کسٹمایزډ لیاوټ غواړم ٹھیک ده مګر لپاره موږ کسٹم لیاوټ هم جوړو کسٹم اډاپټر به هم جوړو مطلب دا چې کوم ایریا اډاپټر دا به زنه یوز کوم بیا بلکې ما به خپل اډاپټر د جاوا په کوډ کې ډیفاین کړی وي پلس ما به لیاوټ هم ډیفاین کړی وي وکړل چې زه غواړم چې هغه لیاوټ د یو رول لیاوټ د څه راشي
لکه لیټس سي دا یو رو ده صحیح ده نو زه غواړم چې په دې کې دلته کې د نیم راشي صحیح ده لکه لیټس سي علي بیا دلته کې د سبجیکټ راشي لیټس سي موبایل ډیولپمنٹ او بل څه شو سیلری name subject or salary ٹھیک شو yes دې سره دلته کې خوا کې دی لیټس سي دې کې د کراس بټن نشته چې نشته موږ په خپل جوړ کړو دس یو د ډیلیټ بټن دی صحیح ده yes دا سره خړلې ده او یو د اپډیټ بټن دی صحیح ده دا اپډیټ لپاره اکثر تاسو کتلی هغه د یو پنشن دی جوړي بهرحال ډېر غلط ډرایینګ مې جوړ کړی نو دا اوس یو فولي کسټمایزډ دغه دی بیا چې زه په دې کلیک کوم نو هغه ریکارډ د ډیلیټ شي او په دې چې کلیک کوم نو دا ریکارډ دی یو بل اکټیویټي ته لاړ شي هلته موږ اپډیټ کوو صحیح ده yes نو پیدا خو زه دا کسٹم لیاوټ ډیفاین کوم ځان لپاره yes نو کسٹم لیاوټ به څنګه ډیفاین کوم راوي شو ریست او لیاوټ ته او دا کسٹم رو به ختم کو صحیح ده موږ خپل نیو سا لیاوټ ریسورس فایل او دې ته مو ویلټ سي رو انډرسکور ټیچر صحیح ده او لیاوټ ورته ځکه کوم لینیر لیاوټ څه شو پلس اوس څه شی جوړول غواړم دا شي نو زه غواړم چې یو د ټیکسټ ویو راشي یو د ایمیج ویو راشي ایمیج ویو هم ویل دی ازه خیر دی وبشي nested layout هم ویلو په layout کې د نبل layout دا هم سره linear layout ته او vertical دی صحیح ده ما دلته یو بل layout روچت کو linear layout horizontal صحیح ده زه به دې کې یو text view place کما صحیح ده او but image button هم place کولای شي او image view هم place کولای شي let's say دا image button ما راوستو دا ما place کو source body image button د څه بټن شي کې تاسو image place کولای شي صحیح ده دا بیا خیر ډیسکس هم وو اوس په کې راغلی wrap content او wrap content او د دې property د source src yes ٹھیک ده زه ورته یم @ android drawable او ic delete دا د ښکاری ده yes اوس دغه کمال دا دی چې دا زموږ ټیکسټ ویو ده دته ویټ 1 مې وشوي او دا زموږ ایمیج ویو ده نو بس دا چې کوم ځای پاتې هغه ته مې وشو کلیر ده کنه نو دا موږ یو رو واغستا ان فیکټ یو لینیر هوریزونټل لیاوټ هم واغستو دا صحیح شو ده اوس زما یو بل ټیکسټ ویو پکار ده بهرني دا کې مسله د څه دا چې د ټول ځای کابو کړی دی
صحیح ده دا چې کوم هوریزونټل د ټول ځای کابو کړو نو هغه په دې کې پلیس شو اوس به د دې لاندې پلیس شي ٹھیک ده او زما یو بل هوریزونټل لیاوټ پکار دی لکه د څه وکنه چې دې سره خو ټیکسټ ویو او بټن رااله سبجیکټ مخامخ سنشته سیلری سره مخامخ دار ډیلیټ بټن وایي نو زما بیا یو څه شو دا دې لاندې ما پلیس خطب خیر او بیا ټیکو اوس په دې کې په دې لینیر لیاوټ کې څه پکار دی یو ټیکسټ ویو پکار ده او یو امیج ویو پکار ده دا به ریپ کنټینټ کو او سورې برابر شو نه سورې برابر دی خود سه لوګ چې د دې په برن لګ مارجن وایي نه به دې سره دسي یا دا به ورټیکلی سنټر کو صحیح ده د دې چې کومه ګریویټي ده دا به سکو ګریویټي سم وای داسې برابر شو دلته هم کې دلته ویل کېږي صحیح شو کنه اصل کې زموږ د لینیر لیاوټ دا کمپلیټ نو دا بټن خو غټه ده کنه او دا ټیکسټ وړو کې دی نو دا ما ورټیکلی په دا کې سنټر مې ورټیکلی دا هم سو کې دا هم ورټیکلی په سنټر کې دی خدای دې ترازی ولینا layout اوس سلو به صحیح شو کنه او دې اورال ته پیډینګ ورکو کنه ورکو ته پته به ولې د ستې جوړې ټیک شو او دا ټیکسټ ویو څه لپاره یوز کیږي دا نیم ده نیم ده اوس تر دې بیک ګراوند هم چینج کولای شو دا ټیکسټ کلر هم چینج کولای شي ټیکسټ سایز هم چینج کولای شي بیخي تاسو سره فری هاند دی صحیح ده لیټ سه دا ما بولډ کو ټیکسټ مې وته 20 وړي زیات شي 18 اس پی دی ټیک شو او دا دوه هم د سوساتو خدا وسله پر یوز کیږي سبجیکټ څه دی چې دې کوم سبجیکټ ټیچ کی او دا وشي د سیلری لپاره او دې د آی ډیز هم ورکول غواړي ټي وی څه شي ټي وی سبجیکټ ولا ټي وی نیم او دته به وایو btn delete او دته به وایو څه btn نو دا اوس بیخي او فلی کسټمایزډ دا ما جوړ کړو بیک ګراوند هم ولا سیټ کولای شي خدای مې دا ساده بخوندو کې صحیح ده دا به څنګه ښکاری دا یو رو چې کومه ده دا به مو بیا دا څه ښکاری یس صحیح ده یس
دا خو شو ډیزاین اوس موږ راشو دې څه کې او په جاوا کې دې ځای کې به یو نوی کلاس جوړو څه به جوړو کلاس هغه د پرلیټ سه ما یو پیکیج واغښتو هغه له مانو ورکو اډاپټر صحیح ده یو ماډل دی په دې کې هغه ټیچر کلاس دی او په اډاپټر کې وزمونږ اډاپټر وي او دا زمونږ اکټیویټیز صحیح ده نارمل چې کله غټ اپلیکیشن به موږ پیکیجز جوړو just to divide the code هغه مینټین کول اساني اوس کله هر څه د سوالو نه بیا ما ته پته نه کیږي چې اکټیویټي کم ده او اډاپټر به کم یو ده اچار دی جوړ شي ها دا اکټیویټي ما یک سات له کلوز کدا رو دی وی صحیح ده او دا زرالم د اډاپټر ته نیو جاوا کلاس او د کلاس لمانو ورکو ټیچر اډاپټر صحیح ده اسی چې موږ د اډاپټر آبجیکټ جوړو نو څه ورته پاس کو یو په کنټکسټ پاسو چې کله د اډاپټر آبجیکټ جوړو کله ارے اډاپټر ته تل خیال وکي دا نو یو خو د کانټیکسټ پاس کو بل ورته لی اوټ پاس کو او بل ورته بیا غ ډیټا پاس کو صحیح ده نو زوم چې کوم دا کلاس دی دا یو دی بس ریسیو کوي یو به کانټیکسټ وي او بل بس شی وي دا ارے لیست او په دې لیست کې بس وي ټیچرز ارے لیست الټ انټر او الټ انټر په لیاوټ باندې کومه مسله چې هغه څنګه دا کوي س ایډیا کلیر شو کنه یس ها دا کلاس بس انهریټ کوي دا به ArrayAdapter extend کوي ArrayAdapter څه شی دا بیسیکلی کلاس دی کنټرول کلیک public class ArrayAdapter extends base adapter نو په دې کې اوس some methods which have موږ override کوو خدا او کنسترکټر دی صحیح ده بلا کنسترکټر زمي alt enter create constructor matching super ها کانټیکس پورته را لګو او دې ته زموږ ضرورت نشته بلکې څه ته ضرورت دی array list teachers صحیح ده پر ریسورس ورته زو سره لیاوټ هم دا اومه لیاوټ سره نمبر کړی دی r.layout.row_teacher او teachers زبده سه کومه زبه اوس د دې object جوړوم د دې کلاس وای نه شوي دلته ما د object جوړ کړی په مین کې د ArrayAdapter کنه او د تماسه پاس کړی context دا layout او دا ټیچرز صحیح ده نو زه اوس دلته کې وایم دا به زه کمنټ کوم صحیح ده دا ما کمنټ کو او دلته ورته زه وایم teacher adapter is equal to new teacher adapter context ورته ما this pass کو او teachers مې ورته pass کو دا teachers برا array list دی کنه دا نو خبره خو ما شو کنه خو او دلته کې ورته څه پاس کوم ټیچرز نو دې نه سره روان دي کانټیکسټ روان دي او ټیچرز روان دي دلته ورای شو کانټیکسټ بده ته ملو شي او ټیچرز بده ته ملو شي او دې نه سوپر سره د سوپر کلاس کنسترکټر کال کیږي کنه مطلب هم د دې کنسترکټر کال کیږي او تا ورته کانټیکسټ خولو لیاوټ چې کوم زما کسٹم لیاوټ ته او لیست ورته وسره دا چې کوم کانټیکسټ دا زما بار پکاريږي نو دا به زه دې ته اساین کما
context is equal to context. So this dot context. Yes. The context to say assign ka da context. Isinga constructor kyungal te value. Yes. Or this dot teachers array list is equal to teachers. Ma da okal چې کوم دا local variables دي دا ما دي fields ته assign کړي. نو سر بس کی ښکاری بګنه مشکل دې کې لکار پاتې دی نه. Custom program casually como lo hacen los textos de array given automation. هذه خضريه text views دي ما كمان يبغى تفاصيل. Some work on اصل کې دې کې لکار پاتې سي دې کې دا میثډ دی get view. کوم میثډ به کې پاتې دی get view. نو دا ځل کې هغه view ریټرن کوي چې کوم باندې list view کې ته تخکاري. اوس دې ځکه ورته هغه layout خيو صحیح ده کنه. د دې میثډ ریټرن ټایپ څه دی؟ view. نو بیسیکلی دا چې کوم layout دی کنه دا as a view به موږ دې ځکه کې دا کوو به ریټرن کوو دې ځنه. نو زه ورته وایم convert view is equal to पहले देखिए زونګ یو انفلیټر پکار دی. layout inflator is equal to layout inflator dot from context. the layout inflator څه کار دی چې کوم څه سره XML کې کوم layout ته اگر respective دلته کې دغه ته assign کول د java class ته assign کول نو زه هغه دې ته assign کوم د convert view ته. convert view is equal to inflator dot inflate د هغه layout سنوم row او دې سره دا parent او false پاس کې ورته صحیح ده. دا دې طریقې کار دی parent او false دا هم داسې دي او چې کوم تاسو layout ته هغه ورته تو خو ټیک ده کنه. او دې ځنه وو سره ریټرن کې convert view. پکاره چې اوس error نه راکړي او اوس هم راکړي هغه په تل وړي صحیح شو. name subject salary هم پنځه ټیچرز دي کنه خو دې ځکه لا فعل name subject او salary نه ښکاري. دا هغه یو د غرالو هغه یو رو رااله صحیح ده. دا دې په وجه رااله او دا رو چرته ده convert view کنه او په دې رو کې دنه څه شیزونه دي درې ټیکست ویوز دي او دوه بټنز دي. نو زه اوس دا ټول ګیټ کوم او بیا به دې کې ټیکست سیټ کوم صحیح ده. پہلا ٹیکسٹ ویو سنم دے لیٹ سے TV name is equal to convert view dot find view by ID r dot id dot TV name. اصل کې دا هر څه په دې کې دي کنه د convert view کې په دې layout کې ځکه اوس روم convert view لیکو جی صحیح دی. text view TV subject convert view dot find view by id r dot id dot TV subject.
پوهیږي اول کې دا تاسو سمجھو چې کسٹم اډاپټر دی کې ټف دی دا څه شی دی او دا څه شی دی نو کله نه زه د پوزیشن مطابق یو ټیچر روچت کوم روچتولې شم teachers array list dot get position دا ما ته څه واپس کی index بتاو one object به واپس کی نه اوس هغه ټیچر سره name دی subject ته او هغه دی صحیح ده نو زه به سو کوم زه به وایم tv name dot set text name plus tv na teacher dot get name ٹھیک شو tv subject dot set text دا سره just like a string concat کو plus teacher dot get subject او اخر کې څه پاتې شو صدري څنګه ویلیو ده مسله به کوي نه به کوي ځکه چې تاسو سره سټرینګ کنکیټ کو نه اتوماتیکلی دی دا ته کنورټ نو دې سره به سو شي تا ته به نیم ابد سبجیکټ دا سیلری نیم بابو سبجیکټ دا سیلری دا خیال نه ورته فولي کسٹمایزډ رالو اوس دې کې دا بټن پاتې دي نو دا به هم ډیټ کو او دا څه شی دا ایمیج بټنز دي کنه نو ته ورته وایي چې ایمیج بټن btn delete is equal to convert view dot find view by id r dot id dot btn delete او image button btn update convert view dot find view by id r dot id dot btn update on the data ki daga define ka click listener so then btn delete dot set on click listener new on click listener and that click listener da cha da para sho the delete button da para sho او دلته ته یو ټوست شو کا context already راغلی دی او دلته ورته وایي چې teacher dot get name plus will be deleted सर जब बात करते हैं इसमें पास में teacher कम से देख teacher dot this एक context के زه په کوم کلاس کې ما په اډاپټر کې ما دیس ورته نشي پاس کولای دیس خو د کرنٹ کلاس ته اشاره ده کنه د کانټیکست کې دلته څه روان دي دا ز اکټیویټی کې ما مین اکټیویټی چې کله د اډاپټر آبجیکټ جوړوم نو زه ورته دیس پاس کوم کنه دیس څه شی دی دا مین اکټیویټی ده کنه نو دې ریفرنس راځي چې تاسو سٹور شي په دې کانټیکست کې کانټیکست دلته کې مولي کړو زه که زه د یو اکټیویټی نه بل ته ځم نو اکټیویټی ریفرنس ما پکار دی اډاپټر خو جست کلاس دی کمپوننت خو نه کنه د انډراید نو کلیر وش خیر دی Abid will be deleted. Babu will be deleted. Say number chate. Zia will be deleted. Khan will be deleted. Say na? Yes. Or they get the delete logic will you? Yes. Look, man, confused شوی خو نه. که څه مسئله وایي
ګورئ یو ځل بیا ډیټا هم سره شته او د ارے اډاپټر په ځای ما کوم اډاپټر جوړ کو ټیچر اډاپټر او د لپاره ما لیاوټ هم ډیفاین کړی دی نو زه اوس د دې آبجیکټ جوړوم او دلته راته this پاس کوم this means the activity او دا څه شی شو دا لیست شو او دا اډاپټر بیا ما چاته ورکو ListView ته خو ټول کار ته په اډاپټر کې دی اډاپټر ته څه ملاويږي یو کانټیکسټ ملاويږي او بل وته ډیټا ملاويږي نو کانټیکسټ راو چرته راو دا کنسټرکټر کال شو کنه دلته او دا کانټیکسټ بیا ته اساین کو this dot context دی ویریبل ته نو دا مطلب پوینټینګ کوي هغه اکټیویټی دا مین اکټیویټی دا پوینټینګ کوي او هغه ډیټا ستاسو ورو دی ارے لیست ته اساین شو اسه کله کې خدای لوکل دی کنه او زه غواړم چې دا ویریبل زه بیا ختم یوز کما نو ځکه هغه لوکل ویریبل ما اساین کړل دی فیلډز ته صحیح ده ټول کمال پدې کې دی ګیټ ویو کې پدې کې ورته ته وایي چې په لیستو کې ستا کم ویو پکار دی نظر ته زما دا ویو پکار دی رو انډرسکور ټیچر اول دا انفلیټر موږ انیشلایز کو انفلیټر څه کار کوي انفلیټر ستا XML چې کوم ویو دا غواړي او په جاوا کې هغه ته اکسس کول شي دی په ترو باندې رام دا د دې میتھډ دی کنه دا څنګه موږ انیشلایز کوو د دې بل طریقه هم شته څه طریقه دی context dot get dot get language was اوس په ډیلیټ باندې کار کول دي دا څه شی دی لیست
نو لیست نه کزه دا ټیچر وباسم سوي teachers array list dot remove teacher already موږ سره شته کنه دې ځکه دا ما ګټ کړی دی نظر د سیم چې دا array list نه سو په ټیچر وباسم array list نه مو وستو او adapter ته وځي ته نوټیفای شو بس دا ورکاوه डिलीट शो को बस ये एप्लीकेशन दोबारा लॉन्च करने से की टीचर्स में भी आ रहा है वही हां सर वापस पर دا هارد کوډ دي کنه دا او د مین اکټیویټی دي کنه دا د کتاب آبجیکټس جوړ کړو ډیټابیس سره په دې څه کار نشته هغه به ان شاء الله چې مخکې لار شو ډیټابیس سره وکړ کوي د ډیټابیس نه به ریموو کوو د لیست نه به ریموو کوو خو د اکثر الرټ ډایلاګ هم ویډیو ار یو شور ټو ایگزیټ کنه ا بیک پرست باندې اوس دې سره و چې هغه ته واقعي ډیلیټ کې کنه لکه دا پټنه چې غلطي سره ټچ شو بس لړ وال وته ته یې چې نه دلته دنه یو کنفرمیشن وایي ار یو شور ایگزیکټلی هغه نو دا پرو مسکو alert dialog dot builder builder is equal to new alert dialog dot builder او is the context body نو context already موږ سره شته کنه به د context کو فارم کې او په دې کې بیا پوزټیو بٹن د نیگیټیو بٹن د ټایټل د میسج دی نو صرف ټایټل به سیټ کو builder dot set title are you sure to delete builder dot set positive button yes او دلته کې به on click listener وایي چې کله yes کلیک شي دا دوه لاینز روچت کا او په دې کې دنه او shoot control x control v دا terminate کا او builder dot set negative button no او دا نل کا نیوټرل نه پکار نل پکار سی نیگیټیو اځه دې به زه ګرځیدم ما ورځ بیا راته ملو شو صحیح شو نو اوس دا کوډ به کله ایگزیکیوټ کیږي کله چې یوزر یس کلیک کی او که یس دې کلیک کړي نو دا بیا ډیلیټ کیږي نه په نو باندې موږ څه نه دي کړی شو كلهم صحيح are you sure to delete وسره name هم دا کولای شي our teacher dot get name دې دا کې ټایټل کې صحیح ده کنه ټیچر الریډي تاسو رښتا دا نیم دلته کمکیټ کا نورمم خخ کوي صحیح شو Are you sure to delete Abid? No. Are you sure to delete Zia? Yes. No kama isme में की दियो yes कम ना सही ना yes खा एडाप्टर की उस खबर रहा दा जी कम डायलॉग दे
देखिए दे देगी वो आइकन हम सेट कोली शू और देखिए अगर न्यूट्रल बटन हम आगे शू सही ना दा मा ته پته نه و دا ما پرونه اپ اپلوډ کول خپل آی کې بیا فیچر بیا ما اډ کړ چې اپ دلته شته نشته څنګه دا ریکارډینګ بسټر کوزګه نو ډیلیټ کې څه مسله ونشته نه اوس راځو اپډیټ تا زه ما چې دلته کې په اپډیټ باندې کلیک شي نو دا انفارمیشن موالو او بل اکټیویټی ته بلل شي په دې باندې چې کلیک شي زره دې کې خو اپډیشن نشم کولای دا خو دغه دي کنه دا خو ټیکسټ ویوز دي زم چې دا ډېر انفارمیشن زه بل دغه ته یو سم اکټیویټی دا نو دا بس دا لپاره کلیک ډیفاین کړو اپډیټ btn update that set on click listener new on click listener ٹھیک ده دو آپشنز دي یو هم سره اکټیویټی پکار ده کنه یو اکټیویټی په وخت کې خیر ده او کوم څه کې به لومړی پیکیج کې به وایو نیو اکټیویټی او دله نمبر کو د ټیچر ډیټیلز او په ټیچر ډیټیلز کې بسې درې اډیټ ټیکسټ په وایي او ښکته به یو د اپډیټ بټن وایي صحیح دی که نه बल्कि हिंट की ज़रूरत नहीं था मतलब कि डायरेक्ट टेक्स्ट डिस्प्ले को सही ना दे वो ईडी नेम कितना दा बस इशू दा लीनियर लेआउट पे ओरिएंटेशन वर्टिकल जो मैन एक्टिविटी इसको कॉपी करेंगे आप डिलीट और अपडेट बटन को रिमूव करना आर्ट एक्सक्लूज दिखाना तो अपडेट को अल्लाह के बंदे आउट एक्सक्लूड और वो मैन एक्टिविटी में नहीं है वो तो अलग लेआउट है मैन एक्टिविटी में आपके पास सिर्फ लिस्ट व्यू है मतलब कि जस्ट लिस्ट व्यू देखो कुछ हाँ नो दा बस شيء अपडेट कर पे कैसे निश्चित जूम कर सिर्फ दा डिस्प्ले खोल दे अब ये कि द इंटेंट पर थ्रू गेट को पोजो भी कुछ अकेला भी इधर फिर वो इंटेंट गेट करेंगे वो इंटेंट कहाँ से भिजवाएंगे अब यहाँ से जब इस बटन पे क्लिक होगा अपडेट पे तो वो पूरा का पूरा टीचर आप भिजवा दो या उसके अलग अलग वैल्यूज नेम अलग भिजवाओ को सब्जेक्ट भिजवाओ और तो क्या करें या वो पूरा ऑब्जेक्ट ऑल द पासपोर्ट इशू या इंडिविजुअल वैल्यूज तो पूरा ऑब्जेक्ट को सही करें सूख उमर पूरा सही देखिए
اوس اصل کې مو خو انټنټ دخلو کنه انټنټ از ایکوال ټو نیو انټنټ او اوس څنګه دلته خو اکټیویټي نشته کنه خو کانټیکست خوشته کنه کانټیکست ماغه د مین اکټیویټي کانټیکست ته دلته او زو کم زیاده نو صحیح ده نو که زو هم start activity خو دلته به مو سره کې context dot start activity intent direct دلته نشي کولای ځکه چې دا دغه دی اډاپټر دی نو intent هم پاس خو intent کې خو هغه انفارمیشن هم چول دي کنه نو دا غي طریقه دا چې ورته و intent یو خو تاسو موږ یې ډاټ ولي کې put extra دلته ولي کې name पहले this is simple को teacher dot get name सही ना बेवली का ची intent dot put extra खुदा कीज बयात साथी subject teacher get subject او end کې څه پاتې شو خدا سری وزین د فارم اف انټیجر صحیح ده کنه کلیر شو نو دا اوس بیل اولیګل دا به چرته ګټ کو دلته کې بولی کو چې ډایرکټ یو کما ed name dot set text get intent dot get extras dot get string پدې کوئی شوي په یو لاین کې ماته کې باندې 15 لاین کوډ وکړو دته سیټ ټیکست سیټ کوم خو ټیکست به کوم ځای نه راځي پهله به انټنټ ګټ کم داګه نم ایکستراز راوالم او داګه نم سټرینګ راوالم او دا دغه کی شو پهله د یو سره ټرای کو چې کار کوي او کنه کوي عبید رالو سینا او شوی علی مطلب سی انفارمیشن روان دی او زیزه که تا دا هم کولی شی سبجیکٹ او سیلری هم دا کولی شی نو دا هما انڈیویجول ولیگل کزا غواړم چې دا ټیچر سیم ټو سیم هم داسې لیږم هغه د پر ته کولې شو دا ټیچر او بیا سیریلایز کې دا ټیچر چې کوم کلاس دی د سره بس لیکي دلته implements serializable صحیح ده کدا دا serialize کړی serialize means that in the form of bits 0 1 using a buzzer to label شي the serialize دا normally networking کې مو یوز کو صحیح ده نو اوس موږ سره ته د اډاپټر نه زیاده غته کنه یا د یو اکټیویټي نه بل اکټیویټي ته مکمل آبجیکټ وړي نو آبجیکټ in the form of 0 1 z لکه عام strings او دا خو ته لګلې شي چې کوم primitive data types دي آبجیکټ چې کوم دی هغه نشي لګلې دا لپاره سم میتھډ نشته نو اوس به زه دا 3 لاینز نه لیکم بلکې زه بس لیکم intent.putExtra دا کی شو او دا ویلیو شو صحیح ده اوس بدل دا کې ګټ کو نو چې آل دا کې ګټ کو ماته مکمل ټیچر آبجیکټ ملاويږي دا زلک سات لا خو کوم او زه ورته وایم get intent dot get extras dot get serializable او کی سوا ټیچر خدا مال سره کوي او دا به ټایپ کاست کې ټیچر کوي اوس مکمل ټیچر رالو نو دا غنه ته get name
get subject او get salary سپوږ شوي کنه لکه دا په دې خده چې بعضو کا تاسو را د یو کلاس کې ډېر ډیټا ممبرز دا خو درې دي کنه فادر نیم دی او مدر نیم دی او شناختی کارت دی او موبایل دی او لوی دی نو که بیا ته انډیویډوال لګي هغه ډېر ګران شي نو موږ سو کو کمپلیټ آبجیکټ ور خطا کول دا او دې ځکه خو بس بیا ګټرز دي کنه نو ورته زو یم چې ed name dot get text sorry teacher dot get name او ed subject او سپاتې شو teacher dot get salary دې ځکه بلګه مسله راځي ولې salary integer دی کنه او ته ټیکس سیټ کنه دا نه اخلي نو دا غي اسانه طریقه ده په انډراید کې سټانډرډ طریقه ده کله ته یو ویلیو سټرینګ ته کنورټ کې نو هغه سره مو لیکو string dot value of نو ته ورته هر څه پاس کې هغه string ته کنورټ کی نو په دې کې بدو لیکي ټیچر دا ټاپک به بیا مخکې هم راځي کله چې موږ ډیټابیس سره کار کوو ان شاء الله دا به یادوي سي دا کنه هیروي به نه ابد موبایل اپ ډیو اصل کې دا سیلری کې هم سبجیکټ ډسپلی ازما غلطي ریسټریکشن او زه لکه دا اپډیټ بټن چې کلیک دا ریکارډ به اپډیټ کوو هغه ډیټابیس کې اوس موږ کولای نشو فائدې نشته خو بهرحال دې کې موږ ډېر شیونه ډیسکس کړل یار نه کسٹم اډاپټر هم ډیسکس کوو کسٹم ArrayAdapter او دا پر هم کسٹم لیاوټ جوړ کو پای کې چې کومه بټن دي دا کلیک سم ډیفاین کړ او د اډاپټر نم انفارمیشن چت کو بل اکټیویټی ته یو صحیح ده بس دی تاسو هم دا وی خدای لیاوټ ولې بدل جوړ کړئ صحیح ده لیاوټ ورلا بدل جوړ کړئ لکه د څه چې بره نیم بیا او د بټن دې ځکه والی دلته ښکته زباله لګستاسو په خاطر څنګه ډیزاین کوي